السلام عليكم. وعليكم وسلام السلام يا اخو بوبيا. السلام عليكم. السلام عليكم. جور تاك اخو شهر السيد. كينا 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 خذ خذ شكر دي الله رحم دي كينا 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 دا دي اداكاران ولي مواد ورقول دي روجي دا بارا نو زما بلا ما شاء الله طول السينيور دي يا الله بخير يا خير كل ما تيسي يا خير خير دي داري سر ولا يا دا بابا تا دا غمي شو مواد دي روجي دا بارا كانا دا كارانو لي ورقول نغل دي زيات ورق له نو ما تي ويش كل ما كير بك خبل يسا يوسا ما تا پتا زما بلا تا كم دي رتا بدا كار زك بول كم دي داري دا ز قسم صدقي وارس ور كي روجو ر بارا او غور مواد ورقلي پدا كار تي بلا نني انا لكرا دم توب دا خيرات تا چكمون گټي خان داس کار کنا حکومت تر نو ملاوی گس آرام نه دا حلال دی هاته ډو خرم ها کینم یاره والله خلق سلیم شي خو نو شو که او کی تر مې تر مې شو کړ شو کړ دی پی ادا نکو ما غوستا سو د کو نه چت داس یو پی کی جو مونلی دغه روزه کې چې اون دا والا دا ګوړه او ځان پکې شربت کوي دا ول ورځ مې پلار لا منګي ور کړو هغه پی دان تر بر راخ کو دا زو وې ما دا زمون دا اړه خدا پی کی جوالنو نو ول ورځ کی مار دې تا والا دا ور کو تا خو دې سره خلاص کو زم ما سینیر دا کار دې دار هغه ته خو هغه جروتی تو مغوته کو تغمه وته غې مل ور کو هغه سالتا جی کوم تغمه لګي دلې هغه چانه کما او دې خپل پلار طریقه تلې نه داس ښکاری چې ته به یې زړوک په صابون مخ خینځلې نه خو دونه د مخ سرشتا او نه پکې نور شتا دا څه وې زما پلا بار کې وې پلا مې منګي ورک وې ورو ډوډا کوې ما وته شو سټنګ او پر علاقه کې او روجې له په خلکو پیسې راغو مې زما لري پلا بار کې خبره مې کاوه دا وګوره دا سوځې دری پوند ته کټ کې غونډه ناسي دا څو کلو سپورې یو خبره ده کومه یو خبره ده کومه ټیک وا چې زه خدای شي مخه پکې ګمو ستا عمر ډیر شو پسترګو پر دې راغلی یار چې پر دین پیرا شي نو سپین برات سپین کار او تور برات تور کار مال تو ستوري نو ماته خبره ټونه خخ کار پکې ګمو دا سپین شي کنه دې مخ کې دوه ورونه کني او چې دا سکني خزا خو وای دې دار ته وای نه ته چې ویدا سي په خلار کې لاړې کنه خلکو به جوړ شي په جادي راستر کنه نه الحمدلله مونږ پښتانیو او یو کار دی غواړي او ته ویلا ان کې دی ان کې نه ما ته فاکس وی غمیر ته پاجی کې آله ته زی ټیکو یی ته اپ نه اچھا کیا وی دو ته چې مې پټان وی چې نه شته نه تاسو نه اداس کار نه شربت تلوري شربت ولا راوړا نه ما چوس کرے شربت کس کبا زما خبره و چې ال تلار چې کنه سند کنه نو بیا به دوی خبرې کوي پښتو ته نشته خاصه ته بعد ته نه ورګي ته تطبیق څنګه کته لګو کا ته ته ولي وې ما ته دال درځي الحمدلله تاسو درځي ها اسه ګل مکی مې ماشاءالله ننګیر ډیر پرسولی نه خوشاله ها څه کار دی خوشاله وځه کې ما چې هغه زادله مې کوم نه اجینه ور کړی خدا خو دې خوک له دا خو ګور ډیر خدمت خلک ته ګوري خبره میا ساته مې کو باد یو کو باران استا خدمت ته بولاله نه مې خو خلک ته ولې کړه خدای خوشاله ساته ما خپل واره له ور کړی نه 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 ساغر واره کې سری غره چیلم ټوپه باغز مونږ سکاو نه نه ته وته خبرې مې کړي وډی نه ځان جام نه اخو تاسو کاری ته ته دی مې خولي کړي ولي یو بټ تو پټ په غم نامه غل ګور ګور ته خبر داسې کنه چې ما چې ګری ته سونه خپل ښکاری کنه او کنه تم څنګه سکون دي زه چې اه ولازه مونږ کړو ارو غوي می څه خو دي خپل دغه کور دې په مینه خلاص کی زه دا څه کوم کنه ته چې اخته نه بعد دا واجب د سره سره جوړو ما کم دی ويم دي په ځوړ انده شو نه بیا مش او داس چې کې ځان له بچت بیل ځای کې یو پلاټ علم او کور بیل جوړو ځان په خبر کې راخلو په تابات کې اه انت زمای ملګری کوم دي بس پاره کې بل په کاري وسی غو کنه خو زه دا کور دا ويم چې مور ته بدی وي چې تا د جبي علاج دي ښه ځکه چې زه به تا ته خبر کوم او ته چې ما ته خبر کې ته په ټیر تا وې تا وې تا وې نو ودا ما نه کیږي ها انت با شو يم دم په دیشین خلصو کوم سو نه ته جبي علاج وکړه خیر دې خبر نه کنه انت به راته وکړ نه نو نه دا چې نو څه پاره او بالکل تا به دا او دا چې کو چې واځره به یو د چت پکې وایم نو دا دندې پکې بدل واره ما او سنگار مې په پتا شو کوي کنه په پتا لګي نه هغه بدل کې بیغه ان شاء الله تعالی دا وری خبر دی ها ها همي شخا فور روان یې خګه په سور دی ها ما ته به انسی مخ لګر مې دا وا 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 په شرم دی هغه او شرم میږي کنه ګول غټي چې پیپیږي او شرم سره ګډوره نه چې پتا پسې بشغل مړه ته خو دومره به پورتو خځي زاریان پدیم چې تا پسې مارشته درو لګل څنګه ام نه بدرالی گله او ام داسه پردین زما خپل وینه ده د تروز وی می دی نه دا تا خپل وینه ده کنه نو کوې دې نه خبره دې زما سره روان ده او د تر د وی سره ګرځي او له تر ته سره سکه چې روزانه روانه کوي دا واسطه چې جمعه کې ناس چې د پیښې د جمعه کې کې نه ها دا هو ګل زادم په واره کې او سه خلخي ټکړه ها
ګور ګور دادا ځنه اوس پک دت نه جوړه ځکه جمعه ټیکینه او د خپل بخانې سوال نه غواړه تر هغه دل ته دوه مینان بیلې روښه مړه اس پیر دل ته پیار کې سکے دا اوس ګور دا ګور ماته وې شپیا یره خو مړ شي راکې دم د معنی کا ته به ودا ګوت چې دونی شه پرې دا ته زما خبرې ته کېره پکارو چې دا ته بوز ته نه کوم ته زما خزه څنګه ګرځي زما له تل ته څنګه دې مده سپه جوړ کړې دې اخای لا سي واچو يا فيا اوش پکتا ويغا او لکه علاقه د زیرا د موږ کور مسله زخه تا غره مون پیجو نه کاکا ته وته غوا خیر غوره مسله کله څنګه دې به هلک څه دی ولی دا دې خراشه خدي ته به خبره کې د خو دې لپاره او دې سره زماده کوي د نه خبره شروع ده او مور نه خدای نه بوتل ده بوتل نه دې ته بوتلی و یاد مور ماتي ول چې دا مې در کړی ده بوتل له نه ته خو کړ یو ځل پاتې ده او دا کور خطا بچی راځي او په پاره کول کې ګرځي وانګو کاکا چې دا مې نیکه په خپل راګري دا ها دا ما راګي دا زه کیته نه کیته یم چېنګا چېنګا کوا یم چېنګا چېنګا کوا ها کم کیو دا کم کیو دا څنګه نه خواړه ما دا چې بل په دا نه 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 خبره دې خلا څه کړې ټول ویګه دې دا څه کې تا ته یو خبره کوم ګورا ګل غټي ای عزت زما سره واده وکړه مور دې په مخه وای نه یاند شي دي بلار دې وای نه یاند شي دي او دې خپل لورې سنبال نکړه په پارکونو کې پر دوه لکانو سره ګرځي بل دې نه دې خو دې ته به برباد کا ویل تل دې څه کې اچھا کار دې پینو ته دا بوت ته نیسم ته سړی زی بنیم کژل ته نه کوجه ما څه کوم خلاص ما دا غلط صادر خور کړې دي خلکو له اختمه اختو واړه کوم کار می لګولې خو تاسو می ولیدې نو ګورې خو دې رسول ته ګوره ما مشر ما وګول غټي ما یې عزت به دې وعده کما د دې سم ګرځې ګوره د دې سترګې شنې دي او شنو سترګو انسان ټول عمر دوکي خلکو له ور کړی نه راکی ما دوکي ما خوشاله وینې دا نه نه دا خو دوه شته بلنه چې په بلار خو زو خلکو ته وخت واړه کې نه نه نو هله دا غلط کار دي اه خو دا غلط کار دي زګینه خدای چې تاسو انجینرینګ تعلیم شروع کوم بیا به فروادو کې انجینرینګ تعلیم شروع نه یم ساده مخ زمانه دی خو یاره دا خبره به دې زده مور سره کوم او دا خپل سره به کوم یا به دې دا من زو زیدا ګورګړو او یا به ما سره واده وکې غوړې صفه خبره ده کوم دا سره دې بیا ویننم غوړې نور خبرې خوش دي او که زما دماغ دی یو ځل وایلو زول کنه نو په دې چې سبا سره کوم نه لا بیا به راکېدم بس لاړو زه سم دونو مست را قاب کو راخه شغه بل غیر تلګرام ما هم د سره والو خجو کل دا شي د مشر ازا کور کی ګور چې تاسو خبر دي شخه ازا کور تر ان شي ګور کر سی وایې کوم ها کی نه کنده کوټه می تاسو داسې ښاوه چی په دې خیر شه یم چې ګوري دا سیاسي د سره راغستې ظلم زیاتې ځکه په خپل ګورما نو خو دې سن شي ویلې او دا چې چالو کو چې یاته دا دغه والا مہر مہر کنا والا او لار شزمان جینې زده باندې خپکی کوم خاون خو دې سی لیونه د پتن چې پکم تر پلاړ دا پتن هغه خو دې سټ کوری مړ کی چې پکم تر ته دا پکم نه نه مې د خې ته پوس کې نه مې د بد کې دام نه وځه خدا نه چاته کې نو دا مونږ چې سل راوستې دا دا د اختر روان د دې ته په کفري مپړی خلی نه شاپینګ بنه کې ځان لا خوخي خود لکې خاور بدلو کی هغه په خپل لور باندې سره لګي تا ته خو خیر نه نه دغه خو زم نه کنه په غسخر مې لګ مخ وینم نا غسخر مې داسې خوخي په خپل شي مې چې ذات تسوې ما ها ها چټکار ولا اونو کې پکار وایو ولټا ګندګا نه لګوتې هغه ته یې چې کار وکا کار وته ویل په نکو مور اور دوا هوګز جبر اوشته ولا پسې امبار سوي شي ویو مور ته د سوال جواب کو وته راشه خپلې ست نه والا نه یې څه خوته ادا سي نه لوم څه پلان جوړو ما ته کنه بیا به ته لمه څنګه پلان په جوړې دا پکار وځتا وتا اوس پلان جوړ کړې وي یالا هغه رندار واپس راغ خو خاله روز ته اونلی دا نو کارونه زکو
ما بابا جاني وما معلمي ليكم سامورن كون سما كركري ما غير بيشي كافس را خبر شكنا مونكم بيشي يا خواكي وزانمو او كان ابن صباح مور بعد سوسه ماتي وكدو خواتي مولي دي بخير دنيشتا سابوتو تو بيبس ارجيزم كجل بمور دي دمو فريج راح بوتي بيشي بين سوخت مون سكوان بابا بمردر كي مونجو تشو مشو كري نپايمكم سبي تاجوز زم باشم خا زمان بارا اشترا بارا چتا خدي زماغي والله يم زم سم خپایمه و مور ته من تک ویم ویر پیا درته کوم په نمو نظام خو دنج دا ولی ګور ګټه زما ستاد می دښمنان په کور کې ډیر زیات ګوري مونږه څوک می چې نه پریږ دا ولی هم پته نه ټول د مینې خلاف شید بس هغه نه ای پسې خو دې دنو که خو دې من ته خلاص کی او کړیا چې سبار پاتاو بس مړی شي بس نه ای مرشي ما ګور ګټه په ځاشه دا کنه چې نور په کور کې سن لګي پیښ او سامینه په زما جون جنو نور ځ سنه يم زه هم بغیر سنه مرم او داسه کی بس تا خو پته ده کنه چې مو ته په هاو کا چکلې یا بس زمو سا اراده یو ده داسې کار کو کنه چې بس زه پلانینګ ټول کوم غاډي ولا ته وینا کوم د سټه ده چې پیښوي او بس پلان زمو ټیک چې بس وب ته خو نو نو څه نه کیږي پیښو نه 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 دې نه یو نه کیږي دا به د سوي می چالو کړی دي جته به ما چې دې نه اله و نه کیږي پیښوي مو زه ته په خپل وایا ها مور مور پیدا تا ته ما ویل چې دی خواته به سای نه کما وای شي ګا ګم په ما کې خنه لګی درې دي سو او تا کې خنه شیشې دي دکې یو یو یاره په ځکه شیشو می دا چې یې پیږه دا مې قبول او منځدو یا چې پاسه تی تکا روزګار پاسه وزدل ته پکور کړه ته هغه ما چوا ای خو زه خواته کیږي را کیږي بار ته لګوزا کار روزګار دې زما خودش ټکه دل ګل د دندل ورجو نو بس دغه ځای کې بس بیا په کمرې کې بندو په کمرې کې ودن نه ناشته بهر بره نه راوونه وای دا ستاره کمره سي اډیا نه جیل چې پکې ما باندې آو دې چې کار نه نشو دا بره نه کې او تا ته ما ویل چې چې دې سره د ګورې خوا کې سي نه کمل عجب بدن پرې کما دا ما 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 په خبرو مخه پکې کې دا مې نه خو يم کته ما اومه خز نه خپ کې ګم زما چا چی یو نو بس سو کو چې کمې را نه مالم کارو تا دا اوس پکې پېلېږه ته ځانګه به زه نور کار نه کوم په دې لومبې به بیسیک دي ته ته وګوره په شرمول شو لومبې را 300 روپۍ را غالي به دا کار کوم یاروړه بس کاته کې ما په سولې کې نغدې نشته وروړه ها نو دا ته په سولې کې مې زه پټواري مې بس زه به تشلیګر کوم ضروري زه کافي دي تاسو خرابېږي او په دې نه وګونو په دې چې کم کم دی بغوس کم زه اوسه نه کوم دا دکان نور کوم باندې کنه که بس استاد یې را باندې کې دماغ مې کار پیخې ده زه نه لاله وروته نو چېشته نو وبشته دیو راجیو راجیو کارمن کې زدي خالد دکان کې کپ چیس کم زبیا غازمه ورتن سار دا چې راغلي د بدرول له کارو کو چا د پیسې درنه کې پتا به څه کوم هم په دې خپل ځبان له ګرهام په ما مکوا پالستوب د ګوریدا ختم کما ته پالستوب مکوا او تراشه تاسو سره د ما کار د کمریت له ګراشه زه د سره نه درم پیسې زما دل ته دا کار پوره دي او ویم دا وګوره ویم ساده زوی زما پسې خپکیږي ویم اننګیل ټولو بشولو یم سم بوشینو خدا یاسا نو بس ما څه زما خغواړ کو بده زستا خغواړ نو بس خدای داسې غواړم چې دادل یا نه کو انا دا څه زما خغواړ ډیر مکه جن مور له خدای نه کوي ودا څه ماته کوم ځل کې نه دا څه ځل خو نه دي ته ما څه په خپل ولې بد کې ته ما ته دوه خو دا سره بد کوم زه تعالی یا وعده نه کوم نو بس څه کې لګا دا کوم زول چې بیا بس کې کاکاجی سلام علیکم وعلیکم سلام ما چاچا ما خبر دا کو دا کنه چې خوجا په پاپا جان را ول کی کو ته پیښ وی او را بشي مو غو دې نه بیلو کنه مو دې نه بیلو دا به چې اجی کا کاجی تا پلا تلې دې مټی ستلې دې کا مټی بشي ها مټی دې بشي نه تلې مټی ستلې دې تا سونه تلې دې پډا کې زمي نه بابلي سي تا دا مو دې چې تا وګو کې اړې راړې هغه دې تا غو ته نه د چسکور تکینی او بس خپيره چا خپيره کې او هم هم باندې روټه وګري ا کار جون پسې وته را کار کوي دې تا غو ته تیار لګې نه دا یوري وټه وګوره کنه ته وی دا پچا کر ګوزو دا را چکر دې نه دا وې ما خو نه بوت لایم خپل را بس ان خطې وا لم به سره ولي څه چل دې आवाज ستاپ لار دې وین خو زم وین په مونږ دې را چکرم ول شو غوته به کیای ولټه راځي موټر
نوول ستا د مردینو نه مال نه اتره ری اوس ته زملار وان کم او مونګم بکی چکر راجو ما ګول غټه بکی راجو جا دې سره خو بری پاتر او سره جو کولی ناس وای ها دې پاشې را بکی سټډی شي پاشې را اخواچا اخواچتی ما سره ناستا تا بدمخه وټه لاندا کینوا دې تر کینه دې تر خبر یو کا تا کا سره خبر نه کوا قتل باکی غیم دې مور پتا علی خوړی لیدا او رازا تا سره دې ما کار درا شکم ریتا تا ٹھکارے کنا چری کوٹا کوروایا او دمارے خدی په خبرو کې مرا را پیټوی خاون دې سم تختی دلی دی کنا نو کو چرتا خدای ما کا سپ کیو شو لکه مطلب یا مرل یا تو شو کنا الله دې نه مړکای نو څه چل دې نو یو ستلی دی او تی پری خیراتا نو دا به ټکیږي زه خو را به شي کنا تا خوله تډیر پروتینی جوړه دا نن نو سو کوم چې ساګه نشتا نو خو کنه نو بس کم وسره تا میاشتې رښو ټولې وسره واټل سوځي تیری شي وی دا سی و پسې دا ټنډی راټیو کو نو خامہ خابو پسې راټیو کو مچ نشتا غیب دین چې چاته تلې چاته نه دی تلې بس زما خو ژوی خو پټلې وی ما ته لانړ نو زکه خو تختې ده کنه ګورا ما باندې خري سونه ظلمونه کړی سونه چې کړی دی او زه ورته دا دی بیا ټینګم ستما ته ویلې نشې سلام علیکم وعلیکم سلام تام جوړ دې غری دا ټک ټک اورېدل و ما سړوډه بخکړې را کنه وګه ما ولې ته مونږ دل ته خیرات لرا غوښتې ته به خیراتو تعالی ما ته ګورې کلی کې ودونه مدونه چې ته شاپرې قرا دا کا وکنه خړې دې دنیا نه نشته مړم نه کیږي نو زه مړی نه مرولم خو چې نه کیږي زه سو کما بس خر بابا ته اوس په تیر عمر شرمې ناغه مکه نه چر مې دې لري ودا تا ته پکړې کلا دې اورل دې ما نه نه جا پرې قصاب هغه ران له لوټکی را ډکړو اق لوټکی نه دې نه میرا غشته وي ناغه پټو له سکول خو ښه کې دې چرګه به وتا نه سترګو ته به ورته نه چې ما خوړې نه ته پوس پېتې کړو کنا تا ته کارو اے نور پرې نه ما غلو څه شو هغه برا لغم کړی چټنی کو ټټا وا کنه نو ټکه کم نه دا کار نه دا څه ته دې استاد نه کړې دې ما ته وای وګه پکټو لیدا ما شي کار دې کنا دا لور بری پای دټ کې پېکي پېښې وټوایا وای ګورې زمار دې لون نه وړا نن وسېره او پسې دا چې لګی را لګی کنا نور خو پې کنا پې کا ما ګورې مخ کې چې کم مړی کړی کنده کې مې وړولې نه نه مړی مکا وا دا چې کار دې ستاغه نو صاحب له زکات کنا سم مال را ما ته وې دې لور ته وای چې ما زوی لو کې ها زمار لور دې ته وای ها وا دا چې زمار مخ کې وې دې مالې دې دا دا سبا ته په غوي کې زه په خود دا کنه امور ابرا باندې را لاغه بلو سانډل ماما وته ما خو نه ویم ساره لور را لاله په ما ته ویچره د خزې تروا چې ما وکی دی ویل لري خدا خواخه په ما دا زمون مونږ ناشو او مکه خزې ته لاړه زما خزې ته لاړه کنه دا چلونه واغیم کول دا وادنه بعد اما سونه پیکړه دا وادي ما سر چلو پیندم یا ته چې وی چې دې برارنګونه منګونه موبایل برتن کې به پټي پټي خبره کوي سر بابا کو زما مانی نو ګلزادنی لیزر ورکا پني صدقه نه مې پرې دا چې کار دې تم زما د قنوسیلې ورکه زما یو دوه جیره بازم خراب هم سبا تاسو ته پاتې شي زما سوکتی تلا پټا خو ما ته ویو یو جیره دوه دوه جیره بارا جیره مې پټا کړې ودا نه دا او کار بابا دا ما دې نو څه په کار راشي اون دا چې کارو کې ګور دا او دوه جیره بار او واخوا دوه مان را نو دوه مان را خو دا دوه مان په دوه جیره په ورواچا نو کار به ټیک شي نه کنه نو دوه مان ما دا ګول زاده دا خور نه دا ها غیر تا سیستر کی ګوډی والیا غر تا تم خیال کو غا ما چې غره غا وټ تل پیان او کلی تا خولی دی کنه ته خدا خبر واده کې جوړي نو ایتا ته می ویلی نو سر چپشا ته خدا خبر کې او کا خزر خبر شو پورا امریکا را کار بازار نو ګورې یاري خبر شي کنه وای دا چې امریکای سره پاکستان دغه چلونه راغشتي نه بازار اخوا اخوا ته ډالر وي او دې خوا وته وي مونږ ټیک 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 وند پترې دالان کې بیا پروتي او مکه ودا خبره مکه واغه وو نوري ها وی چې اختر تیر شي نکري دې په دیوال ته وې کا اورګه زو پاسې دلې زما ها نو تاسو په کور کې دا کہانی تا کې
داغه خو هغه عمره خطر یې نه خدای باندې نو ته پکې سره پاره داغه د خاوند په شان ته خیال ساتي لاړ مدنه بس پلو کې باس کاوي ته ویلې شو دی زه سوځم په دې ما سره خو تا نه جوړه کړې مو ته نه نه ما کنه غوري ما سره ستا غم نستا سیاسي نه چکور کې ته نور غوبل جوړ شي یا بل هغه کې یو ګلزاده نه یې غلغه یا نه نو ولې ځان لکار غوري یره نه دی خپل خرینه مې جوړه کې د کنه بس کې کنه ما مکه چې لګه زنده ژوندۍ وینډو یکم پېره دار سړی ته خزه نه غړ ټکې دلې خصوص کل و یو سوک نه و دا یوازې ته نه ها ما ته پته را نو ستا خو مخل وې تا خو کو ما ته شو و کو نه پتا سو ظلمونه تیر چې وی دا ما ته پته نو خو خو پی نو ولې ځل تیار غم سر لرا ولی خدا مې ته پټه پټه ګوري راسه بس ګوري اغه ته شو کو مخه و ما ته غلور دینه را ما ته را ګوري کول کې پنا در کړی را پیښ نو تا خو پنا را کړ خو زما را کړ غټه کټلور نه سره تاسو نه چرته جان کیو بدر کړی چې ته خدمت پیدا لکړی اغه ورځ ته ګوري وری چې لور دې مون کا نه ته تا بابا راځه روټه تیار ده هر وټه تیار کړو دغه ما ته وی ویچرتا خیرات نه وایاله روجو راوړې وا واده نو ته دنه بار کیږي وی تیار اخري دا ټول په خپل خیرات خو اوبې نه دته بلم کاری راځه ته اخري خدایا پاکه میک اپ تل پاکه خپې راځه نورې راځه بدرنګلا خو دې دې په قبا ستپ کې لا میک اپ مو کې ته وې کوغه مخ کې با خلکو هغه ما شومان لا ټوټې نه جوړه وا قشې دې تور اټو دا داګین بنیا دیودا